جګړه مو کوي جګړه خشې نه دی نورې ته ما ډېر راغینا ته بیا خپل نمبر وکا کینه وړو ها کا بچي جی دا جی دا شور د سو بچیا دا د دی وړو په بلورو باندې جګړه وا جو ما خلاصې کو ډېر خو بچیا شاباش زما تربیت رنگ راوړو بچیا ډېر خو راځه چې زو د مانځه ټیم دی راځه را سره راځه وړو سبق سے ضرورت دے داجی یو تپوس در نہ کوما وای بچی تے دی استاد سنوں باندے ډیر حقتی ہاں بچی د استاد په مونږ باندې ډیر زیات حقتی یو واقع در ته وایما یو واره حضرت امام ابو حنیفه رحم الله په محفل کې ناس تو او شاگردانو ته درس ورکو نو په دې دوران کې حضرت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کیناستو او پاسیدو نو بیا لک سات پس پکلار شو او پس کون کی شو بیا تینا خپلو شاگردانو تپوسو کو بچی کہ تاسو امام سے با اولی تاسی بی سخون ہوئے نو امام سے با تغفا مائل چیزا ما استاس پلارا باندی را روانو او ما وی اسی نا چی اغد محفل ترا دن نشی او دا غپا احترام کی سے کمی ہونے شی یعنی زر ناس پاتے نشم نو دم رہا ہکتے پا مونگ باندے دے استاز بچے ایسا کا بچے جی دا جی بچے امونس کو موکا الحمدللہ تو اس دا سی کارو کا چے زور خودی ما لڑے روکا ورش بچے دا سکول کار روالا او غز وقت کھا بچے خدا جی زہ دلدارا بچے دادا کلی غریبان من خانا گیلے کی ارے تو خدا دل خی ماں پور کٹوانی باندھے بل ہر سرو نہ مات کرو ادا اس ہاں کا بچی دا جی مرگری دی سنگ شکر دی اللہ پاک بچی زما سر ہو تیار پیسے بھی اوتار تو پیسے مرا لے گا دا ولی بچی دا جی گزارا کی دا کنا
نو ما بوله وی نه ساکه بچی تاله هما پیسې په تیر شوی میاشت کې در لګری دي اته وی چې زما گزاره کیږي داجی څنګه ته خو گزاره وای کنه تاسو زما د تعلیم او تربیت لپاره ډېرې قربانۍ کړې خدا جی زما مې ورمان دی د سر مان بچی داجی زما هم هغه ارمان دی کوم چې ستاسو د ډېرې مودې داسې ارمان دی او داجی ما ته چې کلم جواب میلاو شو نو انشاءالله ما او تا به دواړه حج لځو که خیرې حجله شکر دی الله الله دې قدرمن کا بچی الله دې زموږ ټولو مسلمانانو وروڼو ته د حج سعادت نصیب کړي آمین آمین. زه ګورم چې تا په دې کلي کې د مانه څوک کوي ستا په سر یو قتل نه زه دوه دوه قتلونه کولی شم زما نوم به دلدار خان نه دلدار خان دلدارا دلدارا شاباس د پلار نیکو نوم خو دې روښانه کړه په کلي کې او ای زه خو یم دا یو کور پاتې دی دام په یو ډول ولګوه بابا کم وخت کې د کنټرولو په هغه کې د نیم کنټرول کړي او ای اوس دا نصیحتونه هیڅ کار نه کوي ولې دا تا ته ما ویلو چې دا لدې غلطې کوه داجی او بچی وایا چې ګور مو سمر مقابلان خلک ته نیو خو تعلیم ډیر په ګرانه حاصل کړي او یاد دنیا د ټول غریبانان خلک آغی حقیقت دی وی بچی زبر ته اوس فل کی سوکم بچیا نکته چې مړ شو نو زما ټول تعلیم او تربیت دنیا په غاړه دي شو نو بیا به مونږ خپل گزاره څنګه کوله بچیا زه چې په کله بورډینګ هاوس ځاړم د دې ځای نه به د مال نیا د جوار اوړو او یو درزنه ګیر راکړي نو ما به ځانه د هغې نه یو ککوړې پوختو او ګزاره به مې په هغې کوله او ای بچیا ستا نه څه پړ ده کله کله به مې پکې د غرمې روټینګو نه خوړه نو مونږ به ګزاره خپله چلوله په دې باندې داجی ګوره بل ورځ مونږ د خپل پرنسپل هم دا کیسه کوله هغوی ما چې په کوم ټیم کې تعلیم کو خو زموږ سره پیسې نه وي زموږ غریبي وه وزه چې په کله کالج ته تلم نو دې ګاډي ته چې په کله ورو ختمه چې خو هغه ماګه مې خرڅول نو یغه مې په دیوګر واغسل هغه مې په ګاډي کې چې غمغه واله د لارې هغه کرایه چې کومه ده هغه به ماته بچت شولا او کم پیسې چې په هغه خوګو مګو کې لګي دوه درې سلور روپې به وګټلې په هغه به د خپل تعلیم اخراجات پوره کول ماشاالله نو زموږ پرنسپل چې په کم ټیم کې کیسه کوله ټول سټوډنټانو جوړل ها نو بچي د قابلیتانو خلکو هم دقه نه خي وی شوی صحیح خبره او دارا ته تاهو دلی زکه نشه کوم نو دامه تا ته کتلی زکه وسله ګرځوم نو دارا لتا را کړي مړه تاهو ماته دنګ نه دهو دلی چې هلک روټه د کینی نو کلمه وای نه ته خپل ما شومې او که دماغ ده کار نکی بابا زه ختم کی بوٹیو چی کوگم نه پا وقت پا دیسم کم او ای اس چی منی غی نه یا با زان ماتون یا با بل ماتون ده خودی ظالیما ستا بز کم کم گن پرو زه خودی جاگیر نخلاص کم او ای خیر تدکی نولم بابا اولاد د نیازبین توب نورانی او بیا ځان ته ګوته ونسه ستا د شلو کالو د مینې نه د استاد هغه یو څپېړه ښه وه نو نن خو مې دا ورځ نه لیده که نه او دلداره تم صحیح وې که په وخت باندې مې نیخ کړی وې نو نن مې په زړه باندې د کاګه غوږه خوشکي نه لګېده Thank you.
السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام بچی لویشی. بچیا سچل شو بابا مبارک دشا ان شاء الله پر روان 25 پا ورن جو حجلا بلا بچی خوشاله شم بچی ډیر زیات یا الله سلام لا شکر دی یا الله چې تم حرام دا وړ یا الله سا شکر بابا کټ راځه راځه بچیا بچی الله پاک دې هر چا له ستا په شان دې نیک عمل اولاد ورکړي لکه مالې چې راکړې دې یا بچی ستا په وسیله باندې الله پاک زما ډېر غټ ارمان پوره کړ چې موږ دې د حج سعادت نصیب کړو داجی تاسو پته شته چې کله به د حج عمرې خبره چا کوله نو ما به ستاسو په سترګو کې یو ارمان لیده نو ما د هغه وخت نه دا اراده وکړه چې خدای پاکه ما له دومره وس او طاقت راکړي چې زه په دې خپل داجی باندې حج وکړم ډېر ښه خبره ده بچی ته کینه بچیا او زه ورځمه چې یو دوه رکعت د شکرانې نه پر وکړم چې د الله پاک شکر ادا کړم ها بچی ټیک ده کینه بچیا ته نازولی چی اولاد وی نو آخر بابا خفه کی چی لائک کی میو بچی وی دا بابا جی گشم لکی دا جی نا لائک چی زامن شی دا خپل پلار شم لکا گگی السلام علیکم دلدار خانو وعلیکم السلام بڑا خان سنگے کینہ السلام علیکم دلدار خانو وعلیکم السلام وعلیکم بڑا خان یخ پکے کہ گرم نا دلدار خان فل خلا اسنا وزپ یو خدمت کرا غلے اڈر کو اڈر اسی دلدار خانو ما وی پتا ز ما دی مرگری لگی پیسے وی میک ور دے کڑے نو ڈیرا بخی نن سبا علاج ڈیر تنگ دے بڑا خان د دې است بیست خل کو بارک مال مرزا دلدار خان دا است بیست سړی نه دی دا زما سړی دی زما او س سوال در نه کوي قرض در کړی دی الکا تا زما سره په دې پیسو کې نډه وکړه نه جی کال واغه لاړه تیر شو نو بیا ته به څوک ډیر بد دی وکړه دلدار خان پښتانه په خپل ځای کې په چا پسې وسلې نه رالي بڑا خان نو ته په دې ډیر خفه کیږې نو بے صرف انجام ګوره انجام بیا دې تم خپل انجام ته ګوره ملک سالار خان ووم او زیو خپلار جوړ نشم خپلار جوړ نشم خپلار جوړ نشم زارا بچی ما ته پته ده چې ته زمانه پرشیوی
زمانہ پټ شیوی دلدار بچی کاکا دلدار ہمڑ دے دلدار مڑ دے نا زما دلدار جم دے دے ابا کورت راضی ابا کورت راضی دلدار ابا کورت راضی دادی لکیری وای با خانه سر خانه چه در روب او در دوینه با ورطا مزدور او دی خان با اولی کرد که ناسو در اختیار ده چه در ده در نورپور پا جایگیر که یسون استره که ایدل خوب در خپل زویده تسم ده در نورپور طول جایگیر شان و شوکت بیر خدا قصور ده ده زوی دلدار هم نو قصور خود ده ده آغ بیزای مینی او نازمین تو بود کم چه دلدار دست پر سر او خیلو چه سرپ جل جرابوس کچره کچره دلی ونی خان زوی تعلیم او تربیت پا خشان کرده وی نو باید جنن دار از نرید خو اغل چا خبره اغل چا خبره چه پا کگخ پا کسم پیزار هم کوش که ملک سالار دلدار دا اخلاقو پا کالب که کالب کرده وی نو باید جنن دار انجام نرید توی چه اولاد پر ساتا خوب آده بی ساتا مین دولت بنیادی حق ده خوب اخلاقو او تربیت خیستکول و مور پلار زمواری ده کما چه ارسال آخان نده پلا کرد او نده ارسال ده وقت ده یو سوال زواب نشته ده یو سوال زواب نشته